د جمهوري نظام د سقوط په اړه د سیګار تازه راپور وایي اشرف غني د خپل پاوز په رهبری او امریکایي پوځیانو شکمن شوی و. دا چې نور یې څه ویلي جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د ځانګړې مفتش ادارې یا سیګار په یوه نوي راپور کې د امریکا د تر ټولو اوږدې جګړې په پای کې د افغان پوځ د سقوط ریښې څېړي. ریپورټ ښایي چې پخوانی ولسمشر اشرف غني د افغانستان او امریکا پر پوځونو شکمن و. د سیګار راپور چې د چهارشنبې په ورځ د مې په 12 خپور شو د هغې دسیسې او شک په اړه نوې رڼا اچوي چې اشرف غني د خپلې واکمنۍ په وروستیو ورځو کې دخیل و. ریپورټ د پخوانیو افغان او امریکایي چارواکو له قوله وایي کله چې طالبان پلازمینې ته نږدې شول اشرف غني ویره درلوده چې خپل پوځ به د ده پر ضد راپاڅي او شکمن دی چې امریکا د هغه د شړلو پلان لري. د راپور له مخې غني هم ګڼ شمېر جګپوړي امنیتي چارواکي او مهم قمندانان له دې عمله له دندو ګوښه کړل چې ګواکې دوی ورته ژمن نه و. دغو کړنو د افغان امنیتي ځواکونو مورال نور هم کمزوری کړ او د جګړې په مدیریت کې د ګډوډۍ لامل شو چې په پایله کې د هیواد د سقوط لامل شو. یو شمېر شنونکي بیا وایي که امریکا غوښتل چې عبدالله نږدې کس بسم الله محمدي د دفاع وزیر کړي ولسمشر غني او امرالله صالح یې تر میاشتو میاشتو مخالفت وکړ ځکه دوی پوهېدل چې پر بسم الله محمدي د امریکا تاکید په دې معنا دی چې د ده په مرسته غواړي پوځ کې جنجالونه جوړ او کمزوری کړي چې بالاخره هم همداسې وشول. پخواني پوځیان هم وایي چې دوی ته به د جنګ پر وخت اکمالات نه کېدل او ورته به یې ویل شاتګ وکړئ او یا هم وسلې پر ځمکه کېږدئ جنګ مه کوئ. راپور وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو او قراردادیانو د ایستلو په اړه د متحده ایالتونو پرېکړه د دې هیواد د سقوط تر ټولو مهم عامل و. د سیګار نوي راپور کې راغلي طالبانو د پوځي بریا له لارې زیاتره ولسوالۍ او ولایتونه نه دي نیولي بلکې افغان پوځیانو ته ځایي حکومتي چارواکو قومي مشرانو او د افغان امنیتي ځواکونو قمندانانو د تسلیمېدو ویلي وو.